اوس ریسنټلی تاسو به علماو ته اخري داسې څه عمل ښایي چې د دې عوامو د دې علماو سره محبت پیدا شي؟ زیاتره تعلیم یافته خلک د دې عوامو علماو نه ډېر متنفر دي، د هغې الفاظ داسې دي چې مولا سړي سره زمانه لګي، ډېر کفري الفاظ او دا ډېر د تباهۍ الفاظ دي. داسې څه عمل اوسني علما کرام یا طلبه کرام اختیار کړي چې د دې د عوام یو قسم لزان ته اټریکټیو کی، یو قسم لزان ته مقناطیس جوړ. دا خو رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې آخره زمانه کې به مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى، جماعتونه به آباد وي، غټ غټ به ښکلې به خشته به، لیکن هدایت به پکې نه. سوشل میډیا حوالې سره چونکې خبرې کېږي، څوک وایي د فیسبوک د یوټیوب څه علما کرام وایي چې دا پیسه ټیک ده، څه علما کرام وایي چې دا پیسه حرامه ده. بذات خود ستاسو رایه څه؟ سلمان صاحب دا خبره خو زه تا سره اتفاق ونه کوم چې ډېر خلک ډېر نه، او دا به چې ته په زرو کې یو کس دوی چې هغه به دا سوچ لري. سوشل میډیا باندې علما کرام دي په وړه وړه خبره په یو بل باندې ردونه کوي، ته غلط یې، تا دا خبره غلطه وکړو، ته د دې خبرې سره مرتد شوي. جي علما کرام په یو بل باندې داسې قسمه الفاظ استعمالوي، دینه عوام چې کوم دي. در حقیقت دا د عالم مقصد خدا ده چې دا یو باغ د تو کارو، نو که په دې باغ څوک راځي او حمله پې کوي او غلا تې کوي، نو ته به لازما د دې باغ حفاظت کوي. ویلې کېږي داسې وي د علماو ریش او سیوا شوه خو عمل کم شو. دې حوالې سره به تاسو بسم الله الرحمن الرحیم اساس نیوز سره ستاسو ورور ستاسو ملګری سلمان مردانی تاسو په خپل پروګرام کې هرکلی وایي. قدرمنو شیخ الحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب را سره تشریف فرما دي، سره د درې خبرې کوو د دوی مختصر زندگی حوالې سره لږ سوشل حوالې سره. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سلمان صاحب ډېره مهرباني، جزاک الله خیر. شیخ صاحب تاسو علم د کوم ځای نه کړی دی او استادان مو څوک پاتې شوي دي؟ ما خو الحمدلله په مختلفو ځایونو کې تاسو ته پته ده چې دیني علم سړی په یو ځای نه کوي. پخوا خو دا اوس خو یو مدرسه کې خلک داخل شي ټول پکې وای، پخوا خو به دا و چې کم عالم به د کم فن ماهرو نو هغې پسې به طالبان ګرځېدل. مثلا نحوه به د یو عالم نه وي، منطق به د بل نه وي، فقه به د بل نه وي، دوره به بل نه کوله. خلاصه دا ده چې د ټولو اخري سبق چې ما ویلی دی نو په دارالعلوم حقانیه کې دوره حدیث مې کړی دی. مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه، مفتی محمد فرید صاحب رحمت الله علیه، دا د استادان پاتې شوي. دا وفات دی اوس ریسنټلی؟ جی جی بالکل. ماشاءالله. او ستاسو بیعت د چا نه کړی؟ بیعت خو زما د خپل باباجي نه کړی، مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه. صحیح. د هغه نه مې کړی. ټیک شو. په بزرګانو کې اوس ریسنټلی کم کم داسې بزرګان دي چې حیات دي او تاسو ته یاد دي؟ نو نه ټول نیکان دي. دا هر انسان چې دی نو په خپل دی چې څوک هم د دین خدمت کوي نو هغه بزرگ دی، د نیک انسان دی. چې څوک د قرآن خدمت کوي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو مبارکو خدمت کوي، بس دا ټول بزرگان او نیکان دي. صحیح. ویلې کېږي داسې وي د علماو ریش او سیوا شوه خو عمل کم شو. دې حوالې سره به تاسو نو حقیقت هم داسې دی. دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې آخره زمانه کې به مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى، جماعتونه به آباد وي، غټ غټ به ښکلې به خشته به، لیکن هدایت به پکې نه. دا خو د قیامت ته نښو نه یو نښه ده. او الحمدلله عالمان ډېر شو او په هر کور کې په هره محله کې خدای حافظان او عالمان پیدا کړل. او داسې هم نه چې عمل نشته. شکر دی تاسو وینئ نن سبا جوماتونه د منځو ګزارونه هم ډک دي، د نیکانو صالحانو هم ډک دي، اعتکافونه هم پکې خلک کوي او وي پکې هر قسمه پکې وي ورو د قیامت نښې دي راځي به. صحیح ده جي. اوس په سوشل میډیا باندې علما کرام دي په وړه وړه خبره په یو بل باندې ردونه کوي، ته غلط یې، تا دا خبره غلطه وکړو، ته د دې خبرې سره مرتد شوي. جي علما کرام په یو بل باندې داسې قسمه الفاظ استعمالوي، دینه عوام چې کوم دي. در حقیقت دا زموږ د اغیارو یو چال دی. صحیح. ټول علما داسې نه کوي خو هغې دوه څلور کسان ریستی د دې مقصد دپاره هغې له مراعات ورکوي یا په بله طریقه وي، خو په هغوی داسې خبرې د سوشل میډیا په ذریعه باندې خورئ چې هغه په امت کې افتراق پیدا کوي، اختلاف پیدا کوي، او یا داسې خبرې خورئ چې هغه په دین کې نقصانات پیدا کوي. دا ټول د اغیارو سوچ دی، دا په زرو کې 2000 کې یو کس یې داسې پیدا کړي. هغه انسان چې خپل غلط نظریات
په سوشل میډیا را مخکې کې او الحمدلله زموږ علما کرام د هغوی خو دا یو میشن دی چې د هغې به باقاعده په سوشل میډیا باندې رد کوي او خلک به پوهیږي چې د دې انسان د نظریه د عمل خراب دی. دا اوسنۍ خبره نه ده، دا د صحابو نه پس د تابعینو د دور نه شروع ده. هغه زمانه کې به باطلې ډلې وي، معتزله به یې ورته وي، خوارج به یې ورته وي، داسې جهمیه به یې ورته وي، د هغې خپل نومونه او هغې به د غلطو نظریاتو پرچار کو او زموږ علماو د هغوی ردونه کړي دي. د عالم مقصد خدا ده چې د یو باغ د تو کارو، نو که په دې باغ څوک راځي او حمله پې کوي او غلا ته کوي، نو ته به لازما د دې باغ حفاظت کوي، په هغه به د لوټې غوزار کوي، هغه ته به ټیم ډنګې، هغه به شړې. دا کار دقه رنګې د عالم کار دا دی چې څوک په نظریه باندې اختلاف حمله وکړي، په عمل وکړي د حضور پاک په اخلاقو، په قرآن، په احادیثو، نو دوی به خامخا دا غیرت کوي. بعضې کسان داسې وي چې هغوی د سوشل میډیا په ذریعه باندې خپل ځان ښکاره کول وي، خپل ځان مشهورول وي، یا د یوټیوب او د دې فیسبوک په ذریعه پیسې ګټلي. ظاهره خبره ده چې پیسې خو هله ګټلې کېږي چې فالوورز یې زیات وي، نو هغوی کوشش کوي چې داسې یو خبره میدان ته راولي چې ناشنا غوندې وي، او زه د هغې په ذریعه خپل فالوور زیات کړم او زه پیسه وګټم. لکه دا په هره طبقه کې وي، نو الله تعالی د هغې دپاره د حق علما پیدا کړي. هغه علما هم په سوشل میډیا د منبر په ذریعه د هغې غلط ذریعات خلکو ته مخکې کړي. نو که تاسو وینئ نو خدای پاک دغه باطله ډله ختمه کړي. سوشل میډیا حوالې سره چونکې خبرې کېږي، څوک وایي د فیسبوک د یوټیوب څو علما کرام وایي چې دا پیسه ټیک ده، څو علما کرام وایي چې دا پیسه حرامه ده. بذات خود ستاسو رایه څه ده؟ در حقیقت ګوره هر یو جایز کار باندې زه به تاسو ته قاعده ووایم، هر یو جایز کار، مباح کار، مباح، مستحب او فرض واجب خو یې پرېږده چې یو مباح کار هم وي او هغه سړی په صحیح طریقه استعمالوي، په غلطه طریقه نه، نو په هغې پیسې ګټل جایز دي. اوس که یو سړی دروغ وایي یا دا ما چې کومې خبر وکړي په دغه طریقه پیسې پیدا کوي، نو دا بیا جرم دی او ګناه ده. او که یو سړی د علماو بیانونه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نعتونه یا د ښه څیز که یا معاشرې کې چې کوم برایې دی هغه خلکو ته مخکې کړي، حکومت ته یې ور مخکې کړي چې د هغې سد باب وشي، نو په هغې باندې خو څه خبره نشته، هغه خو جایز دی. وخت سره مختصر دی اخیری سوال کومه. اوس ریسنټلی تاسو به علماو ته اخیری داسې څه عمل ښایي چې د دې عوامو د دې علماو سره محبت پیدا شي؟ زیاتر تعلیم یافته خلک د دې عوامو علماو نه ډېر متنفر دي، د هغې الفاظ داسې دي چې مولا سړي سره زمانه لګي، ډېر کفري الفاظ او دا ډېر د تباهۍ الفاظ دي. داسې څه عمل اوسني علما کرام یا طلبه کرام اختیار کړي چې د دې د عوام یو قسم له ځان ته اټریکټیو کړي، یو قسم له ځان نه مقناطیس جوړ کړي؟ سلمان صاحب دا خبره خو زه تا سره اتفاق ونه کوم چې ډېر خلک، ډېر نه، او دا به چې ته په زرو کې یو کس دوی چې هغه به دا سوچ لري. لکه الحمدلله نن سبا دومره طالب علمان د دین زیات شو که نه، د هر کور کې لګیا د خلک په خپلو بچو حفظ او علم کوي. نو که ردي د علماو د علم سره دشمني وه یا نفرت و بیا دا کار ولیکو. دویم دا دی چې الحمدلله د جمعې منځله بیان اورېدوله یا په سوشل میډیا موږ ته خلک وایي چې ستا بیانونو نه زموږ کیسټ موبایل ډکې دي، موږ اورو. شکر الحمدلله اکثریت خلک په دې پوه دی، هغوی د دین سره، د مدرسې سره، د علماو سره محبت ساتي. زه به دا ویم چې زموږ په جوماتونو کې خلکو طالب علمان دیره کړي دي د مدرسې، سبق مدرسه کوي، ډوډۍ دا خلک ورکوي. نو که دین سره دشمني وه یا د علما کرامو سره ورانه وه او یا نفرت و، نو بیا داسې ولیکول. خو بعضې کسان شته، بعضې کسان شته، نو هغې کسانو متعلق زه خپل علما کرامو له دا یو پیغام ورکوم چې دا کسان به پردي کو نه، دا خصوصا دا نوجوانان هلکان دا بچی دي، دا خو زموږ ذخیره ده. هم د دې هلکانو نه د ملک واکداران جوړېږي، هم د دې هلکانو نه حافظان جوړېږي، هم د دې هلکانو نه زموږ د ملک او د قوم معماران جوړېږي. دا دې نه پردي کوي، دا دې ځان ته رانږدې کړي، دا دې ښکل کړي، دې ځان سره کښېنئ،
دوی ته دین وښایي هسې دې ورسره مینه وکړي په خپله به نفرت ختم شي. ډیره مننه، خوشحال اوسئ، آباد اوسئ. ستاسو وخت مو لږ خراب کو، مهرباني. معذرت کوي. یو جهان مننه. راتلونکي پروګرام پر مال او زما کې مېرمن نجات راکړي. په ډېر نبي کریم سپارم. جزاک الله خیرا کثیرا.